ګران کتون کو الف خان شیرپوی ما دا کما مورکی چې می پسند کې موجوده ده دا غه مور ده چې درې لوریانې دي تاسو به دوی غه ویډیو کتلې و دوی زامن دي او سختنه چې کم دي غه سلو ډزه لګیدلې په کور کې بے خاله پروت دي ډیر زیات ضرورتمند دي ما خپل ټول کتون کو تاپیل کړی دی بیا مور تاپیل کوم چې دا خاندان را سره سپانسر کې د دوی را سره کومکو کې نه هر په ډیره تیرې شوې تیریږي په سټک اپ کا منګه وکړل هغه کپړې یا وغیرہ وغیرہ خو لکه نور ضرورتونه ډیر زیات دي او اوس په لاړ شي په دې به سوداګ به والی وړه به والی هر څه به والی او هغه روډ چې کم دی چې د ایران په بارډر باندې اوسیږي د ثوابې اوسیدونکو دی ډیره زیاته مننه کو او خصوصي دعاګانې به کېښه الله دې کامیاب کړي والله دې در چا د پاسه کې خدای دې د زورورو نه په امن کې وساتي چې ما غریبي سره یې دونه امداد وکړو والله دې تاله عمر او ژوند درکړي ګینې بس مونږ خو داسې اراده کوله چې بس خودکشي به وکړو هېڅ درک هم نه لګي او بس چې دلته راځم نو بس ماشومان مې هم خوشحاله دي په خپله هم خوشحاله یم اوس هم ماشومانې ناستې وې او ختمونه یې وکړل او ټولې دواګانې تاسو ته کولې بس دعاګانې کوه د الله نه به غواړو لام کامیاب کړو الله هم د بدو او زورورو نه هم په امان کړي چې زما د بچو سم دونه ښېګړې وکړه ځینې ډېر نار نه ور هېڅ هم نو بس صرف غواړو نه الاوې هېڅ هم نو اوس په بوجه وړوالې ښه حاجي صحیح ده کتونکو د دې مورکې سره را سره کومکو کې مرسته را سره وکړي سپانسر یې کې را سره ډېر انتخایي ضرورتمند دی اپیل درته کوم د الله سره تجارت دی بره د الله کیمره لګېدلې ده څنګه چې ما تاسو ته ویلو چې تاسو راکړې نو زه بیا دغه شانتې ورکړم نو ضرور یې په خپلو صدقو خیراتونو د خپلو بچو په روڼۍ کې د دې د بچي خپل بچي وګڼي او مرسته ورسره وکړي خصوصي اپیل په دې کوم چې دې سخته ما ډېر د نږدې نه لیدلې ده وینه مې نو مرسته وکړي ډېره مننه خوشحاله